سلام نو دوستانو په دې موچې ته دې نمبر و جوړه سي د زیات به جامو کوي سي په هغو دوستانو نن تاسو ته یو داسې فکر تر وړاندې کوم چې تاسو ټول عمر مشکل حل شي هغه ورونه چې د کرکټ سره ډېر مینوال دي نو کولی شي چې نو دغه فکر څخه استفاده وکړي شرط په دې چې دغه ویډیو به سره لایک کړئ او چینل به سره سبسکرایب کړئ او کله چې چینل ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ نو کولی شي چې سکرین شاټ واخلې او د دې ویډیو څخه لاندې زموږ یو واتساپ نمبر دی هغه تیرا ولګي نو موږ تاسو ته کوډ درکو تاسو کولی شئ چې درې میاشتو لپاره مکمل ډول چینل دی هندي چینل دی نو تاسو ترې کټاک څنګه کولی شئ چې دغه چینل آیا دا د څور دی او دا دا سره مو سره کړی دی چې سره او سره د تم څنګه کې چترې لګولې دا دا چترې و چې کوو سیټ نن تاسو ته یو نو موږ یو دا به تاسو باید ځان سره ضرور ولرئ چې دا تاسو سره وي موبایل هیډ سپاټ وطن کې او کولی شئ چې دا تاسو هیډ سپاټ کولی شئ نو اوس د موبایل هیډ سپاټ موبایل هټ سپاٹ آن دے دای پاسورډ نو سرجو انت چې موبایل نیټورک سیګنل راو سټینګ د بوټ سټینګ کې ما د دې اپشن کوو شو لاندې پاسو غوړې چې وای فای وای تاسو دلې چې ګورته دا Thank you.
دا کوډ به یو رسیور ته لګېږي بل رسیور کې لګېږي. بیا تاسو د دې بدل کې بل کوډ درلیږو هغه کوډ همدغسې ورکوي لکه پاسپارټ کې به یو ورکوي او پاسورډ مو بل ورکوي. هو مخکې له دې نه چې دغه تاسو ورکړو تاسو به د کوډ زیړه بټن ووهئ چې دا سب شي. کله چې دا سب شو بیا کولی شئ کنه شي خو مخکې به وروسته مخکې دې نه بیا تاسو لاړ شئ سیټنګ ته انسټالیشن ته به ورشئ. انسټالیشن ته چې ورشئ پروټوکول ته بیا ورشئ پاسورډ ته پاسورډ ته به ورشئ. دلته به ورکړئ دولس سلور سوا ودرش دول سلور سوا وش بيت ورقي او بس اس بلا بريك نسيدر كون شي باقي ماني ياركي دول شفاق سوا سلور اوي دول شفاق سوا سلور اوي بريك نسيبا تاسو دلتا كي سبكي خو ياد موي شي سفرير با انسيس انتخاب كي دولس شپږ سوه اووه څلوېښت او پېدره هېچ به انتخاب کړئ. دې باندې به سیګنل ګوره دا یو نلوي سیګنل شته دا بل نشته به دا سیګنل یوزر راولو تاسو ته بیا ښایي چې پرابلم سره تاسو مخکې چې نه ډسکنیکټ کېدلو
دي خدلا تاسو خپل موبایل انټرنیټ چیک انټرنیټ موبایل چې چکو بیا آلتا به ستونزه وي نو بیا هغه دلې بیا انټرنیټ آنکي نو مقصد چینل سټار سپورټس ون نو دا ټول چینل هندي چینل سپورټس چینل چې ټول به تاسو بلاویږي هو په دې شرط چې دغه ویډیو تاسو لایک کړئ او چینل زموږ سبسکرایب کړئ دا د هغه مینوال لپاره دی چې نوي زموږ چینل ته راغلي وي نو تاسو کولی شئ دغه لایک نه یا سبسکرایب نه شارټکټ واخلئ یعنی سکرین شاټ واخلئ او موږ ته لاندې واټساپ نمبر دی په دغه راولېږئ موږ به تاسو ته بل کوډ دروازه درې میاشتو دپاره مننه چې موږ سره پات شوئ کور ودان